د هوا له ککړتیا څخه د مخنیوي په موخه د کابل ښار ولایي د چاپیریالي روغتیا او چاپیریال ساتنې ریاست د مسؤلانو له لوري د شپې پر مهال په لوړ پوړیزو ودانیو تولیدي فابریکو او نورو ځایونو کې د مرکز ګرمۍ سیستم لپاره د لوګي د تصفیې فلټر له شتون او څرنګوالي څارنه وشوه. د کابل ښار ولایي د چاپیریالي روغتیا او چاپیریال ساتنې ریاست مرستیال ډاکتر مسعود فقیر وویل د مرکز ګرمۍ سیستم لپاره د لوګي د تصفیې فلټر له څرنګوالي څارنې پیل شوې دي چې په پایله کې لسګونه د هوا ککړونکي موارد پیژندل شوي او تر سپارښتنې وروسته یې فلټرونه نصب کړي او فعالیتونه یې اصلاح شوي دي. نوموړي زیاته کړه چې سرغړوونکو ته سپارښتنه وشوه او ژمنه ترې واخیستل شوه څو هر څه ژر د مرکز ګرمۍ سیستم لپاره د لوګي د تصفیې فلټر نصب او فعال کړي. له دې پرته به یې فعالیت بند شي چې بیا د شکایت حق نه لري. موږ په دغې ساحه کې ګرځو تر څو هغه ځایونه چې ډېر دود خپروي د کابل په ښار کې نو هغه شناسایي کړو، ورسره وغږېږو تر څو د دغو دود مخه ونیسو. نو اوس خو ژمی را روان دی او د دود کم دوده موږ ته ډېر مشکلات پیدا کوي. نو په دې ساحه کې ستاسو د کارخانې څخه داسې یو بې مناسبه دود فضا ته خپرېدی چې هغه موږ مجبور شو دلته راشو تاسو سره په دې باندې خبرې وکړو. نو راغللو په فلټر کې مشکل دی، نو دغه د دغه مشکل باید مخه ونیسئ. ظلم مکی نئی قرار شپا اورز پا زانیا وکڑی خا زیرک او سی بیزار ظلم مکی